شو پوری چې د لاپتا افرادو کیسز تعلق دی د تیرو دریو کالو راسی دی کی پورا پیشرپ شوی دی او موږ دی کډی راځي ته دلچسپی اغستیو خاص کر زمونږ د پیښور ریپورت چې دی وقتن په وقتن باندې دی کی چې کم ذمہ وار خلق دی چې لکه آی ایس آی دی ایم ای دی او پولیس دی د ټولو ایجنسیانو ته نوټس ورکړي او هغه موږ باقاعده پرسوکو اور سره موږ د هغوی نه ریپورټونه واغسته او پراګرس هم تینا حاصل کړو هغه موږ په عدالت کې د هغې ریپورټونه پیش کړو نو زیاتر چې دي هر هغه خلکو چې چا باندې معمولي مقدمات وو نو هغه تقریبا د 135 کسان هغوی رها کړو او څو پورې چې کوم دی نو په هغې لږ شانې زیات وو سنګین دي نو هغې کښې 200 پورې تقریبا کسانو دوی لکې مروت ته ولېږل دغه شانې تقریبا شپږ شپږ نیم سوه کسان چې هغه دې وخت کې انټرمنټ سنټر ملکن کې اچولی دي فضا گٹ کې یو انټرمنټ سنټر دی دا شان په پیتام کې دی نو دا درې ملکن ډویژن کې انټرمنټ سنټر دی چې دی کې باقاعده ټریننګ ورکوي او دا هغې کې بند دي دا شان د آی جی پی سی د طرف نه په ایجنسو کې هغې کې لکه لنډی کوتل مثال والا مومند ایجنسی شوا باجوړ ایجنسی شو دی ایجنسیانې تقریبا څومره چې د هغې هډ کواټرو دی انټرمنټ سنټر ګرځولي دي نو دوی د آی جی پی سی د طرف نه چې کوم کلیر شوي دي نو هغه زیاتر چې دی هغه اوس دې وخت کې هغې کې پراته دي او د هغې کیسونه چې کوم دی نو باقاعده جی ای ټی ته وقتاً په وقتاً حواله کیږي او چې جی ای ټی هغه کلیر کوي نو هغه کسانو باندې چې څه نه جوړیږي نو هغه هغوی پرېږدي او سو پورې چې د هغې خلاف سنه سه جوړ کړي نو دوی سه اوس کیسونه تیار کړي دي چې دا به دوی اوس ای ټی ای کورټ ته چې کوم دی نو زر تر زره داخل کړي.